کوم وی ور حاضرین د یونی وی بلاګ او د نیوی چیلنج سره نن چیلنج ډیر مزیدار دی ډیر ټرندینګ چیلنج دی دا ورم ګروړې دا وړ کی سانچا پدی باندې بل ټول لاس یک دی خو مضبوطی او لاس په پیک دی نو چیلنج بداوی ک څوک اخره کې لاست کا سپات شو هغه 5000 الى انعام باغالي 5 نن ډیر غټ انعام دی پرون 500 په میچ کې نن 15000 روپے انعام دی خو کچا سر کې تی اوچت کو بځو یو کس بتیو جواب بیلی بداغه به سیسم نی نو ان شاء الله میں چالو کیږي 2-1 بلے چګې مو وای مړه سم کې دی یو حرامي ته م کاو بسیرا حرامي ته م کاو سم کې دی سم کې دی 5000 روپے انعام دی خو مضبوط پلاس کې دی مضبوط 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 پلاس کې دی کاجی پکې نشته دی بسیرا کې نه چې سوک بیلی بس هغه پاسې رورا بچ خالی کیږي 5000 روپے خو 5000 دا یو لاس لړک یو لاس لړک یو یو پکې دی مضبوط شابه مضبوط کې لجرير کاجی باندې کې زور ورکا نه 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 لاس لزور ورکی لاس لزور ورکی شاوی لاس لزور ورکی پیسو لخالی تکڑی بس پاسا بسی رو دی بیلیلا پاس پاسا یو کس لاړو یو کسو بیلیلا الگا لاس لرکی کنا گٹی با بلکل ام نه نرکو ما ولی 5000 روپی دی کنا الگا تا نسا نه زم نه لرکی تا لرکی جریر نه تو خود ادریو سر پا مقابلی دا غصار اٹیک دی مستیک او مهم انتل لیکي نازه و یک چریم نه لیک پی سی ریډی ری خو غی دی شاباش شاباش کی دی کی دی شاب نه نه صحیح دی صحیح دی چیلنج روان دی هم دې دار روان دی ان شاء الله چې ډیر خون بو کینن چې سکیږي شابوی شابوی زور ورکی زور ورکی ټول زور ورکی کاجی باندې کو جو کاجی مو کا کنه بس بیا پاسی کاجی باندې کوی ډیر پتاوس بزړی ګران ګران چیلنجو نه کوم خو صبر وکا الگ سل لپے کا سوک علی خو پری گی دی سل لپے ل در کوم 5000 پری دی انا سل لپے علی بس پری گی نه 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 500 علی پری گی دا نه بالکل هم نه جری تالی 200 روپے پری دا نه علی 50 ای تالی نه اچری نه او الگ دی خو الله ټول هر بچ سوک منی دی کی شاباس انس ډیر پریشر کړي شاب الله سونه زور ولا ور کوي زور ولا ور کوي نه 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 جریر ګوره تاسو داسي سرتري پیخي رو دا ټول تاسو اوس بیا وا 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 شاباس شاباس اوس هم سوچو کوي والی سلسل والی پریګ دی نالو مړه نالو ځان چې جم کړي سلسل والو شاباس شاباس ور روانه دی لیکيږي څنګه بچنه کی ټوله په 5000 ورکه ښا وا بیا په ټوله بیا په ساوس په شریک باندې واړی ای واړ په ساوس ټوله په شریک وی شاباس الکا لکان خوري تکړه دی کیمرامن صاحب دا غودي نه لري کی یار دا وسکیږي دا دومره سوزي زمانه ها نه نه شاباس الکا دی غوډه تکړه دی یار دا خو پکای دومره وخت کو تاسو بیل لیو بصیر خو एकदम وته دا خو ډیر کم ټایم واغستو ده شاباش شاباش الگ جریر بس پاس حالت سا خراب دی پاسا اس کا لکی اے دیتا سو تا پتہ لگی چیلنج نہ کوئی چیلنج نہ کوئی 5000 روپے دی 5000 او 5000 لتا سو لا سونا خراب ہوئی لری کئی سوزی بدال لري کا خري ډيګري دي لري بالکل هم نه وينه پکې وچی وچی دي شي مړه 1000 روپے لري پرې را نه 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 1500 نه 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 2000 بالکل هم 100 مهمن پرې دا 1000 روپے والا یو روپے زور ورکي زور ورکي شاوې زور ورکي مکوي مکوي بصیر تا خوازه تا بیلل تا خوازه بصیرت تل تمرازه اوس دی ته چلو نه خې چیلنج ډیر مزیدار روان دی لاس پلا پروت ته خو اخره کې خدا ود دی خو حد نشه چې دی نه بیلی بس بیا ور تا کاونټینګ کو کا کاونټینګ کې چا ترغی پوری لري نه کو بیا بټولو غټلی وی
دا خو زموږ دا ټرند الټا روان دی، هغې کښې خو به یو کس پاتې کېدو، دې کښې خو څلور وینر شو. داسې کا پوخ لاس پکې دي، پوخ لاس کښې دي شابه هوا به دا به دي کاجي کوي، بس کاجي کوي. اوس به هم پته لګي، ښه اوس به د دې پته لګي چې کاجي خو نه کېږي. نه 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 پرېږده پرېږده، چې دې شرته دې ټولو کاجي کول. اوس مې په لاس کښې خو په واره د دې په لاس اخوا ځي، تاسو اخوا شي نور، تاسو اخوا شي بیا دې کاجي کوي، تاسو اخوا شي. څنګه هار منې؟ هار منې نه سه سوچ وکړئ ګورې، هار منې سوچ وکړه ګورې، منې سلو پیلې سوځې کوي لاس بالکل خراب. هلکه دا بل قسم بس اخري ډوګري وکړو، خدای دې خیر کوي. یا الله خیر، یا الله خیر، اخر کس ته وځي نه نه خرابېږي لاس یې، هلکه تک سور شو لاس یې بېخي وچ شو. هلکه سو روپیه لو پاسا بس نه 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 پرېږ چې نه بېلي، سو روپیه والا دو سو والا پاسا نه فل زور مې پکړې خو دي خوړو بېلي نه یار، دا څنګه دغه شو، دي خو دومره تکړه دي، دي خو دومره تکړه شو، شابه زور ورکړي، خپله زور ورکړي ورې، لا لازم ستړی کم ګورې، تاسو لاسونه بره نه دومره یخ دي. اخي روډي ګرو کې دی مهم، لاس ډېر خراب دی. څنګه لاس دې خراب دی؟ اخ بالکل خراب دی. هلکه دا یو کس بله موته وخې، لاس وخې راشه جوخ کړه. او او وره دې ودې بیلې لازه پاسه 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 پاسه، د جری لاس هم ټول رپیږي، تک سور دی ټول رپیږي. ګور انشاءالله دی به موس لرې کړي. ګوره ورته اوس څوک به بیلا تېره، چا لاس د چا ډېر خراب دی؟ زما خو نه دی، بالکل هم نه کوي. دا خو درې وینر مونږ سره روان دي، درې وینر دي مونږ سره. نه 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 جریر نه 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 دا ګوره دام کاجي ده، ته لاس له ریلکسیشن ورکړې، داسې به نه کړي. بس اور روانه ده، او تاسو غواړو بېلۍ نه دومره تکړه یې. شاباس شاباس جریر، لاسونه دې درد کوي؟ نه. سرسازو خو هلکه لاسونه بېخي ولا چې هغه شوي دي. جریر لاس درد کوي؟ څه وایي؟ زه دا خیره دا بل هم ته ووته وایي بېلې له دوه کسان پاتې دي، ګورو چې دا دا دوه لاس دي. هلکه نه سه لاس درد کوي؟ نه مړه زما ډېر درد نه کوي. دس هزار روپے دی وی راکی بیا مونږ ټونا، 5000 روپے نام دی بیا به دواړه نیمه وی، بس دا غنیش چلی د تر ټینا پورم کدی کی چا لری نه کو، بس بیا بتا دواړو غټلی 1 لری کای 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دواړو وینر شو، بس لری کای بتا اوس لری کای تاسو یو ور دی دواړو وینر شو. پاسی را پاسی لا روړه لاسو خای، لاسو خای دی خو روړه کیمرامین سیب لاس ورته بی خیره جو، ها دی دواړه وینر شو. اوس به دی لزه انعام ورکوم 5000 روپے، او تاسو به دواړو خپل کینی ما وای، ها او چې دا اوره چا ما تا کړه وای زلس راشه الکه، ها اونې سي دواړه خپل کی، او دی او دی او دی او دی نور لا پکې سوار کی خدي لا پکې خامخا پارٹی و پکې ولا کوي. دا سوزي خو پتا دین ګران ګران چیلنجونه را روان دي، لاس دې مختشولې ونی شو دي سره بدا والی پدی باندې سپونه مپونوس کوي، او دینه ګران ګران چیلنجونه را روان دي. ښه وځي
چینل سبسکرائب چینل سبسکرائب کوئی ٹول